په فراه ولایت کې سوداګر او د لویو موټرونو چلونکي وایي چې د دغه ولایت د فرارو د توت چکا په سیمه کې د چارا پولیس د دوی څخه په زوره پیسې اخلي. د دوی په خبره کله چې کرنیز محصولات او یا هم نور توکي د فرا څخه بهر باسي، نو پر لاره د چارا پولیس په بېلابېلو نومونو ورڅخه پیسې اخلي، چې دا کار دوی ته نور د زغملو وړ نه دی او باید دولت ورته پاملرنه وکړي. مشکل د عسکرو د حکومت پر ار زنجیر باندې 500 افغانۍ، 100 افغانۍ، یو نیم 100 افغانۍ اخلي، بیا په زوله اخلي، په زور اخلي. موږ چې ډېر ستړي یو، دا هغه دلته مو د شپې علاقې بیا غلوم پر لارې امنیت نشته، وایي د امنیت لپاره 500 افغانۍ راکوي. له بلې خوا بیا د فراه ولایت امنیه قوماندان فضل محمد سمدیار وایي چې هیچ چا ته اجازه نه ورکوي چې پر لویو لارو غیر قانوني پیسې د چلوونکو او سوداګرو څخه واخلي. د هغه په خبره د پولیسو په صفوفو کې د فساد سره مبارزه د ده په لومړیتوبونو کې قرار لري، او هر څوک چې په دې اړه شکایت لري نو له دوی سره دې اړیکه ونیسي. با در نظر داشت اولویت کاری وزیر داخله کسی اومین اولویت کاری جناب وزیر امور داخله مبارزه با فساد است. در دو هفته شکایت به ما نرسیده، هرگاه شما شکایتی داشته باشین. خلق وای که د پولیس او د غیر قانوني کړنو مخه پر لوی لار ونه ولسی، نو وی خو امنیت نور هم خراب شي او لوبلی خو د خوراکي توکو بیا نور هم لوړ شي.